باونډري چې کوم دی زموږ سره 4 سایډز دي 1 2 3 4 نو دا څلور واړه سایډونه به ته 8 کې نو ډېره به تاسو راشي د دې سکویر پیرامیټر نو دلته تاسو دا زموږ سره 90 انګل ده دام 90 ده دام 90 ده دام 90 ده دا 4 زموږ سره رائټ انګلز دي او په دې کې زموږ سره 4 ایکوال سایډز دي یعنی زموږ سره any two dimensional دي x y دي څومره ځای کور کړی دی نو دې ته موږ وایو د دې area او دا area مونږه نو a under the root 2 a په دې چې کوم نه مونږه 4 فوټ کا under the root 2 دا به تاسو لا چې کوم نه په اپشن کې درکړی وي السلام علیکم نن زموږ لیکچر ټاپک دی سکویر نو د سکویر چې څومره کنسپټ دی دا موږ نن په لیکچر کې ډیسکس کوو چې آیا د سکویر ایریا به موږ څنګه فایند کوو یا پیرامیټر یا ډایګونل نو دا لیکچر ډیر امپورټنت دی او که خو هم شونه د خپل ملګرو سره به ضرور شیر کوئ ځکه چې زیاتره ام سی کیوز د سکویر او ډیفرنٹ ټایپ شیپ چې کوم میتھمیټیکل شیپس دي دا غي ناراضي خونن زموږ د لیکچر ټاپک دی سکویر نو په سکویر به موږ تفصیل سره خبره کوو خو د ټول نمخ کې راځو موږ د سکویر ډیفینیشن ته چې آیا سکویر وایي څه نو د ټول نمخ کې دلته موږ لیکل چې آیا سکویر دا زموږ سره یو 2 ډایمنشنل 2D مطلب دی دا زموږ سره 2 ډایمنشنل شیپ دی اوس 2D څه ته وایي نو 2D مطلب دی چې هغه زموږ سره 2 ډایمنشن یې پای کې زموږ سره 2 ایکسز یو x ایکسز یو زموږ سره y ایکسز نو د دې هغه شیپ چې هغه زموږ سره 2D یعنی 2 ډایمنشنل هغه ته موږ وایو 2D سمپلی دا اصل کې 2 ډایمنشنل دی خو موږ شارټ کټ چې کوم دی هغه 2D لیکو یعنی پای کې دوه ایکسز زموږ سره یو x یو y نو ډیفینیشن موږ لیکل چې a plane figure with 4 equal sides and 4 right angles یو داسې plane figure چې پای کې زموږ سره څلور equal sides وي او پای کې زموږ سره 4 right angles وي یعنی پای کې زموږ سره 90 angles وي 4 نو دلته تاسو دا زموږ سره 90 angle ده دام 90 ده دام 90 ده دام 90 ده دا 4 زموږ سره رائټ انګلز دي او په دې کې زموږ سره 4 ایکوال سایډز دي یعنی 1 سایډ 2 سایډ 3 4 که تاسو د شیپ ته وګورئ زموږ سره څلور وانه سایډز چې کوم دی هغه ایکوال دي اوس پلان فیګر هغه فیګر وی چې هغه کې زموږ سره صرف دوه ایکسز وي یعنی 2D وي یو x ایکسز او یو زموږ سره y ایکسز نو هغه پلان فیګر چې هغه زموږ سره 2D او هغه زموږ سره 4 ایکوال سایډز وي پای کې او زموږ سره 4 رائټ انګلز وي دا به ته موږ وایو چې زموږ سره سکویر دی اوس په سکویر کې زموږ سره درې بیسیک چیزونه دي دا به موږ نن په دې لیکچر کې کمپلیټ ډیسکس کوو پای کې زموږ سره یو د ایریا بل د پیرامیټر او بل زموږ سره ډایګونل چې کوم تاسو سره په دې سایډ باندې ښکاري یو دا ډایګونل دی یو دا نو 2 ډایګونلز دي دوه سیم دي ځکه چې د دې 4 سایډز چې کوم د ایکوال دي نو دې ته موږ وایو ډایګونل اوس دا درې چې کوم بیسیک چیزونه دي دا به موږ نن په دې لیکچر کې کمپلیټ ډیسکس کوو په دې چې څومره ام سی کیوز امپورټنت ام سی کیوز دي دا به موږ نه سره سره ډیسکس کوو ځکه چې دا چیز ډیر زیات امپورټنت دی نو د فرست اف ال راځو ایریا ته چې ایریا وایي څه ده نو ډیفینیشن موږ لیکل چې د سپیس کورډ بای د سرفیس اف اني 2 ډایمنشنل شیپ اس کارډ اس ایریا یو داسې ځای چې هغه ډک شوی وي بای د سرفیس په یو سطح باندې په یو ځای باندې by any two dimensional shape په یو داسې شیپ باندې چې هغه any two dimensionally یعنی هغه تاسو سره ضروري خبره نه ده چې دا راتلی شي any two dimensional چې پای کې x y کا هر یوي هغه ته موږ وایو دا څومره ځای چې د کور کړی وي یعنی دا زموږ سره x دی دا y دی دا زموږ سره any two dimensional دی x y دی څومره ځای کور کړی دی دې ته موږ وایو د دې ایریا او دا ایریا موږ لیکو په میټر سکویر کې سنټي میټر سکویر کې یا وغیرہ ډیفرنٹ ټایپ یونټس ته راتلی شي خو زیاتره موږ میټر یوز کوو سنټي میټر هم ته یوز کولی شي خو په دې به سکویر خامخا ځکه چې په دې کې به موږ 2 سایډز رالو او د دې 2 سایډز دواړه سیم وي دا سکویر جوړوي نو خامخا د دې سره چې کوم یونټ دی دا به د سره لګي اوس راځو پیرامیټر ته چې د ټوټل لینث اف دی باونډري اف ا کلوز ریجن از کالډ اټس پیرامیټر نو دا خو ډېر سمپل ډیفینیشن دی چې زموږ سره پیرامیټر دا زموږ سره ټوټل لینث دی یو کلوز فیګر دا زموږ سره کلوز فیګر دی ټوټل لینث د دې باونډري دا زموږ سره ټوټل دیږي نه والا تر دیږي پورې واپس دا ټوټل دی باونډري دا یعنی د دې حد دی چې دیږي پورې دا سره دا زموږ سره سکویر باونډري دا اوس د دې چې کوم ټوټل لینث دی سیټ نه والا تر د دې سیټ پورې څومره زموږ سره دا سیټ راځي دا چې کله ته ټوټل 8 کې نو ډیره زموږ سره راځي د دې سکویر
پیرامیټر. نو سمپل ډیفینیشن دی چې کوم زموږ سره د کلوز فیګر دی د هغې چې کوم باونډري ده د دې چې کوم ټوټل لینث دی یعنې دا چې کله موږ سم د دیوالونو دی زموږ سره راځي پیرامیټر. اوس د پیرامیټر چې کوم یونټ دی میټر سنټیمیټر ملي میټر تعالی په کوېسچن باندې ډیپینډ کوي چې تعالی په کوېسچن کې کوم یونټ راغلی وي نو هغه به دلته بیا هغه سره خپل انسر سره لګي چې دا تعالی په میټر کې هم راتلی شي په سنټیمیټر کې هم راتلی شي ډفرنٹ ټایپ یونټس تعالی راتلی شي خو زیاتره موږ میټر سنټیمیټر زیاتره راځي په کوېسچنز کې نو دا به موږ د هغه انسر سره لګو که نه یې سره هم فرق نه کوي obvious ده چې دا به زموږ سره میټر کې یا به سنټیمیټر کې نو دې نه زموږ سره ظاهره شوه چې دا زموږ سره څه د سکویر پیرامیټر دی. اوس ډایګنل نو ډایګنل چې کوم دی دا زموږ سره د دې سکویر چې کوم اپوزیټ سایډونه دي اپوزیټ کارنرز دي یعنی یو کارنر دا شو بل دا شو د اپوزیټ دي خو شرط پکې دا دی چې دا کوم لاین چې کوم ته د دې په منځ کې پرېږدي نو دا به زموږ سره سنټر نه پاس کېږي نو دغې وجې به دې ته موږ وایو ډایګنل ادروایز دې ته بیا ډایګنل نشي ویلی چې هغه زموږ سره اپوزیټ کارنر یو بل سره جاین کوي خو شرط پکې دا شو چې دا به زموږ سره سنټر نه پاس کېږي که سنټر نه نه نو بیا دې ته ډایګنل نشي ویلی. زموږ سره ټو ډایګنل دی یو ون ډایګنل بل چې کوم سیکنډ ډایګنل. اوس د دې لپاره فارمولا او په دې موږ تفصیل سره خبره کوو خو فرست اف ال تاسو په ډایګنل په ډیفینیشن باندې ځان پوهه کوئ چې د ډایګنل اف ا سکویر is a line that connects one corner to the opposite corner through the center. نو ډیفینیشن ډېر سمپل ډیفینیشن ما لیکلی چې زموږ سره ډایګنل چې زموږ د سکویر ډایګنل چې کوم دی زموږ سره یو لاین چې هغه کنیکټ کوي بالکل کنیکټ کوي اپوزیټ کارنر یو کارنر د بل کارنر سره اپوزیټ کارنر چې کوم دی یو بل سره کنیکټ کوي خو شرط پکې دا دی چې تھرو دی سنټر دا لاین چې کوم دی دا به زموږ سره د سنټر نه پاس کېږي نو هله به دې ته موږ وایو چې دا سره د دې سکویر یا د یا چې کوم دی زموږ سره د ریکټینګل سره ډایګنل ډفرنٹ ټایپ شیپس دا موږ ان شاء الله په ډفرنٹ لیکچر کې ډسکس کوو خو نن زموږ ټاپک دی سکویر نو د سکویر متعلق به موږ تفصیلي خبره کوو. نو دا زموږ سره د ډایګنل ډیفینیشن چې ډېر بیسیک او بنیادي څیزونه د سکویر متعلق. نو اوس راځو چې آیا په ایریا په پیرامیټر او په ډایګنل به تاسو ډفرنٹ ټایپ ام سی کیوز کوېسچنز څه هم تاسو ویلی شئ هغه به تاسو څنګه سال کولی شئ په اسانۍ سره. نو راځو چې کوم زموږ د دې لیکچر اهم او امپورټنټ حصه ده هغې ته. اوس آیا د سکویر ایریا به موږ څنګه فایند کوو؟ ټول نو مخکې راځو چې آیا تاسو د ایریا فارمولا د هغې به فایند کوئ څنګه او د هغې مطلب سره. نو فرست اف آل دلته مو لیکلی چې ایریا نو اوس ایریا اف سکویر ایکول ټو ا کراس ا. نو اوس تاسو ته شیف ښکاري د سکویر نو تاسو په ډیفینیشن کې وایو چې د هغه شیف هغه پلین فګر چې د هغې 4 سایډز ایکول وي نو دا وګورئ دا زموږ سره 4 سایډ د دې ایکول دي دې ته ما ا ووایې دې ته مې ا ووایې دې ته ځکه چې 1 سایډ ته دې ووایې نو ظاهره خبره ده 4 سایډز دي 4 واړه ایکول دي نو څلور واړه به هم چې کوم دی هغې ته به هم ته چې کوم دی څه ووایې ا دې ته که ته ال وې زد وې څه هم یې څه نومونه ورکړه دلته به موږ وایو چې د دې ایریا چې دا زموږ سره ایکس شو دا وای شو یا دا ایکس شو دا وای شو کم ته ته 2 ډایمنشنل دی نو په دې کې زموږ سره ایریا چې کله تاسو فایند کوئ دی به تاسو 2 سایډز رالی که دا دواړه رالی او که دا دواړه رالی ځکه چې ایریا کې موږ وویل چې دا به زموږ سره سپیس کور کړی ایکس وای زي ایکس وای نو دې چې څومره سپیس کور کړی دی به زموږ سره ځي ایریا. اوس دا دواړه سایډونه ما راواسته یا که دا دواړه رالم یا که دا دواړه رالم یا دا دواړه میټر نه کوي هر دوه سایډ چې کوم دی هغه ته راوستی شي نو ا کراس ا دا دواړه چې کله موږ ضرب کړو دی راځي ا سکویر ځکه چې دواړه سیم دي نو پاورونه 8 شي او الریډي موږ دا په لیکچر کې ډسکس کړي دی زموږ سره ځي ا سکویر نو دا ا سکویر زموږ سره د سکویر ایریا ده. اوس که دې ته ال ویلې دا به ال سکویر راځي که بی دی ورته ویلې دا بی سکویر راځي یعنی هغه په تا باندې ډیفینډ کوي. اوس راځو په دې باندې یو اگزامپل ته چې دې نه علاوه ډفرنٹ ټایپ اگزامپل کوېسچن تا نه راځي خو موسټ امپورټنټ چیز دا دی چې تاسو په دې فارمولا باندې ځان پوه کړئ چې آیا په دې کې به تاسو پوټینګ څنګه کوئ او یعنی کوېسچن ډفرنٹ راتلی شي خو فارمولا به همدغه سیم وي او اپلای کول هغه بیا ستاسو کار دی. ډېر په اسانه طریقې سره به د دې انسر راوځي کله چې تاسو فارمولا د سکویر معلومه نو سکویر میرر has a length of 2 meter what is its area. یو سکویر میرر دی زیاتره بعضې MCQs کې سکویر هم نه وایي ډایرکټ وایي a mirror has the length of 2 meter what is its area خو تا ته ویل چې دا سکویر دی نو چې سکویر دی نو تاسو ته پته ولګي چې سکویر دی نو د دې به څلور واړه سایډونه دا ایکولی یعنې دا به هم 2 وي دا به هم 2 وي
دا هم 2 او دا هم 2 ځکه چې سکویر میرر دی. اوس راځي موږ ته وایي چې تاسو ایریا فایند کړئ. نو موږ ته پته چې لینث اف ون سایډ دا زموږ سره 2 میټر دی. هغې ته ما ا ویلی دی دلته. که دلته تاسو ال ویل دلته ته ال لیکي هغه میټر نه کوي، فرق نه کوي. اوس ایریا اف دی میرر موږ ته پته ده چې ایریا اف ا میرر د څه برابر ده؟ نو ا کراس ا چې دا زموږ سره برابر دی ا سکویر. دا دواړه چې ملټیپلای کوي سکویر جوړوي. اوس که دې تا ال ویلی نو د میټر نه کوي ال سکویر به شي. اوس سمپل موږ ته پته ده چې ا زموږ سره 2 میټر دی. نو فوټینګ وکړه، که دې کې فوټ کې او که دې کې فوټ کې انسر به دې سیم راځي ځکه چې دا دې نه چې کوم دي څه راغلی. نو اوس 2 میټر او 2 میټر چې ملټیپلای دی 4 میټر سکویر، یا که دا ته ملټیپلای کوي نو 2 چې 2 ټایمز ملټیپلای کوي دې راځي 4 یعنی 2 ټایم موږ ملټیپلای کړي. دا 4 میټر سکویر زموږ سره د سکویر میرر سره له ایریا رااله. نو تاسو وګورئ ډېر په اسانه طریقې سره موږ د دې انسر راوویستو. دې علاوه ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن تاله راتلی شي، خو فارمولا د هغې زده کول او د هغې اپلای کول ډېر زیات موسټ امپورټنټ دي. نو راځو چې آیا تاسو به په پیرامیټر باندې څنګه ډیفرنٹ ټایپ کوېسچنز کوئ. نو سیکنډ نمبر زموږ سره د پیرامیټر چې آیا پیرامیټر څه ته وایي؟ نو ډیفینیشن کې موږ وویل چې دا زموږ سره باونډري لینث دی، ټوټل لینث دی د یو کلوز ریجن. نو پیرامیټر فارمولا چې هغه بیسیک او موسټ امپورټنټ چیز دی په پیرامیټر فایند کولو کې چې پیرامیټر اف ا سکویر equal to a plus a plus a plus a equal to 4a. نو اوس د دې څه مطلب دی؟ نو موږ سکویر کې ویل چې د هغې به 4 سایډز ایکول وي، او دا هم موږ ویل په ډیفینیشن کې چې پیرامیټر دا زموږ سره بیسیکلی ټوټل لینث دی د یو کلوز فیګر باونډري. نو اوس دا زموږ سره یو کلوز فیګر دی د باونډري چې کوم دی زموږ سره 4 سایډز دي 1 2 3 4. نو دا څلور واړه سایډونه به ته 8 کې، نو دې به تاسو راشي د دې سکویر پیرامیټر. نو دا 4 سایډونه موږ راواز کړي ته ال وی زد وی ا وی بی وی همدغه او بیا ترالي دلته زموږ سره 4 1 2 3 4 نو 4 او a دا زموږ سره د پیرامیټر د فایند کولو لپاره فارمولا شو. بعضو بوکس کې چې کوم دا a په ځای ال علي یا بعض کوم دی a علي کیپټل A یا چې کوم دی زموږ سره B یا X یا Y، نو هغه میټر نه کوي ته چې کوم دی any یو الفابټس اغستی شي. نو دا زموږ سره فارمولا شوه 4A. اوس راځو په دې باندې دا سیم اگزامپل موږ راغستی چې تاسو پوه شئ. نو بیا په دې باندې ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن تاسو په خپله همدغه فارمولا ده چې او اپلای کول په هغې فوټینګ کول دا زموږ سره بیسیک چیز دی. نو دا چې په دې تاسو پوه شئ نو بیا ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن تاسو کولی شئ. نو دې د وجې موږ سیم اگزامپل راغستی چې سکویر میرر has a length of 4 meter. صرف ویډیو دلته موږ چینج کړی ده چې یو سکویر میرر دی د هغې لینث چې کوم دی هغه زموږ سره 4 میټر دی ون سایډ لینث. نو واټ از اټس پیرامیټر؟ چې تاسو پیرامیټر معلوم کړئ چې د سکویر میرر پیرامیټر سره نو موږ ته پته چې لینث اف ون سایډ دا زموږ سره a دی، هلته ورته موږ a ویلی چې دا 4am دی یعنی میټر دی. بالکل فارمولا د موږ سره شته پیرامیټر اف د میرر چې کوم دی هغه زموږ سره 4a دی. نو سمپلی تاسو د a په ځای 4 پوټ کول دي چې 4 equal to a په ځای موږ 4m پوټ کو چې 4 میټر. اوس 4 4 16 میټر. نو سمپلی تاسو فایند کړئ چې پیرامیټر زموږ سره د سکویر میرر هغه 16 میټر. په دې طریقې سره به تاسو ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن حل کوئ. تر علاوه دا فارمولا ده او بیسیک چیز دا دی چې آیا تاسو به فارمولا اپلای کوئ څنګه او په دې کې فوټینګ. نو هغې باندې موږ سیم اگزامپل راوست دی د وجې چې تاسو په دې کوېسچن باندې پوه شئ. باقي ډیفرنٹ ټایپ تاله ویډیوز چینج کېدی شي او هغې مطابق به بیا چې کوم ته د هغې فوټینګ کې په دې طریقې سره به تاسو پیرامیټر د یو سکویر فایند کوئ. نو تھرډ نمبر زموږ سره دی ډایګنل چې آیا تاسو په ډایګنل د یو سکویر څنګه فایند کوئ. نو په هغې کې موسټ امپورټنټ چیز دی ډایګنل فارمولا چې ډایګنل اف ا سکویر ایکول ټو انډر د روټ 2a یا چې کوم ته یې رامخې کولی شي انډر د روټ 2 وروسته چې کوم دی ولیکلو. دا زموږ سره چې کوم موسټ امپورټنټ چیز دی د ډایګنل اف ا سکویر کې چې تاسو به د ډایګنل اف ا سکویر فارمولا یادول دا موسټ امپورټنټ دی. نو دا زموږ سره د ډایګنل اف ا سکویر فارمولا. نو دا تاسو ته ما یو سکویر ویستلی چې 4 سایډ چې کوم دی هغه ایکول دی. ډایګنل زموږ سره هغه لاین وي چې هغه زموږ سره اپوزیټ کارنر هغه تھرو سنټر چې کوم دی هغه کنیکټ کوي. نو دلته د دې لپاره چې کوم بیسیک فارمولا ده نو هغه زموږ سره دا تاسو به دا په ذهن کې واچوئ چې آیا د ډایګنل اف ا سکویر چې کومه فارمولا ده هغه څه ده. نو سمپلی دې کې به تاسو فوټینګ کوئ. دا سیم اگزامپل چې کوم دی مونږ راغستی دی چې میرر دی او د هغې چې کوم دی ون سایډ لینث دی 4 میټر. نو د دې ډایګنل به څه وي؟ نو تاسو ته پته ده چې ون سایډ زموږ سره 4 شو. نو ډایګنل اف ا میرر به څه نو فارمولا تاسو معلومه ده
a بعض ډیګري کې چې کوم دی په ځای ال اغسته شوی نو هغه میټر نه کې سمپلی چې کوم دی هغه ویریبل دی چینج کېدای شي نو a under the root 2 نو a په ځای چې کوم دی موږ 4 فوټ کا under the root 2 دا به تاسو لا چې کوم دی په اپشن کې درکړی وي سمپلی تاسو به چې کوم دی هغه بیا فل کوئ نو دا زموږ سره سمپلی هغه د میرر کوېسچن چې تاسو صرف زموږ مقصد دا دی چې تاسو په دې کنسپټ باندې پوه شئ د فارمولې استعمال دا به تاسو څنګه کوئ نو بیا هغې کې ډفرنټ ټایپ کوېسچنز راځي سمپلی هغې کې فوټینګ وي نو هغه بیا تاسو هم پخپله کولی شئ نو دا زموږ سره د ډایګنل هغې کوېسچن او د هغې چې کوم دی د سال کولو د هغې فوټینګ هغه طریقه تاسو زده کړه او سکویر هغه کمپلیټ کنسپټ چې کوم دی هغه تاسو وپېژانده امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو دپاره ډېرې زیاته فایدهمنه ثابت شوي وي نو خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ ځکه چې دا چیز ډېر زیات امپورټنټ دی او زموږ مقصد دا دی چې کوم اهم او موسټ امپورټنټ چیزونه دي هغه تاسو ته په ښه طریقې سره ډیلیور کړو نو امید ساتم چې دا لیکچر به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی وي نو اجازت غواړم د نوي ویډیو دپاره د خدای په امان